بسم الله الرحمن الرحیم. زه د خپل خیبر پښتونخوا خویندو ورونو ته ځوانانو ته دا میسج ورکول غواړم، مشرانو ته، چې الحمدلله موږ مسلمانان یو او مرګ او ژوند د الله تعالی په لاس کې دی، خو احتیاطي تدابیر احتیاط کول چې د اسلام موږ ته ویلي دي چې تاسو به احتیاط خامخا کوئ. نو دا کم مرض چې راغلی دا امتحان دی، کرونا وایرس، او دا امتحان چې دی د دې سره به انشاءالله جنګ کوو، د دې سره دا امتحان دی او انشاءالله په دې امتحان کې به الله تعالی موږ سره خرو کوي، خو دا به ټول په شریکه باندې د دې وبا سره دا کم مرض چې دې سره به جنګ کوو په شریکه باندې. دا بغیر د عوامو د تعاون نه موږ نشو کنټرول کولی. چې عوام تعاون کوي نو انشاءالله حکومت د سره ولاړ دی، ستاسو حکومت دی، زه د سره مخامخ وزیر اعلی د ناست دی، د هغه ټیم د سره ناست دی. تاسو ته مو دا ریکوست دی چې په دې کې زموږ مدد وکړئ چې کوم موږ ستاسو دپاره ستاسو د بچاو دپاره کومې فیصلې کوو چې په هغې باندې تاسو عمل هم وکئ او زموږ مرسته پکې هم وکئ. نن چې موږ کومې فیصلې کړي دي هغه ستاسو د بچاو دپاره دي، ستاسو د حفاظت دپاره دي، چې موږ تاسو د خپل خلک چې دی، د خپل عوام چې دی، چې دا د دې وبا نه کو بچ کولی نه شو، چې کم از کم دا وبا کم شي، د دې دا کم افیکټډ خلک چې دی چې دا کم شي. د هغې دپاره چې نن موږ کوم اقدامات اخیستي دي، زما به تاسو ته دا ګزارش شي چې په دې کې زموږ مدد وکړئ چې یاره دا صحیح امپلیمنټ شي، دا کم اقدامات چې دي په هغې کې موږ نن دا فیصلې کړي دي چې یاره کم چې سیول سیکریټ دی، ستاسو کم کارونه دي نو مهرباني وکړئ هغه سیکریټ ته مه راځئ، هغه به موږ بندو د مجبورۍ د لاسه. کم چې موږ په شادي حالو باندې د ودونو چې کم ستاسو دغه دی هغه موږ دا نه شو ویلی چې تاسو ودونو باندې بین ولګوئ، خو کم از کم دومره ویلی شو چې په سادګۍ سره دا ودونه کوئ، خلک کورونه او حجرو ته هم مه راغونډوئ. مهرباني کوئ په محدود دغه کې د خپل ودونه جاري وساتئ. د دې سره کم چې دا نور هوټلې دي، د خوراک هوټلې دي، د هغې کې موږ دا پابندي لګوله چې هغې ته به تاسو نه دی، که څوک چې خوراک راوړه غواړي نو هغه به درکولی شي، ته کولاو به وي. موږ دا هم نه وایو چې د خلکو کاروبارونه خراب شي. د دې نه علاوه په بازارونو کې د 10 بجو نه واله د 9 بجو پورې به دا دوکانونه، بازارونه کولاو وي، شاپینګ پلازې وغیره. تاسو ته دا ریکوست دی چې غیر ضروري مه ګرځئ، چې ضرورت مې نه په بازارونو کې مه ګرځئ، په کورونو کې پاتې شئ. دا د دې دپاره دی، موږ د چا کاروبار خرابول نه غواړو، خو مجبوري دا ده چې ستاسو د تحفظ دپاره دا فیصلې موږ اخیستې. په دې امپلیمنټ کولو کې ستاسو د عوامو کار دی. موږ به فیصله کوو، په هغې باندې عمل کول چې د هغه ستاسو کار دی. که تاسو څومره عمل وکړو انشاءالله دا مرض به کنټرول کېږي، دا وایرس به انشاءالله کنټرول کېږي. د هغې نه علاوه موږ تاسو دا هم درخواست کوو چې کورونو کې کښېنئ، دعاګانې وکئ، د خپل خدای نه وغواړئ چې الله تعالی دا کم افت راغلی دی، دا کم امتحان کې موږ اچولی شوي یو، د دې نه موږ حفاظت وکړئ، دا صوبه ته هم بچ کړئ او دا ملک ته هم بچ کړئ، دا ټول مسلمانان ته بچ کړئ. او دغه دعاګانې کول پکار دي چې موږ خپل منځونه او قرآن تلاوت او بیا د الله تعالی نه دعا غوښته، دا یو ډېر اهم جز دی د دې وبا د بچ کېدو دپاره، دا هم یو ډېر ضروري ده. د دې نه علاوه زه به د پښتنو وروڼو ته یو بل ریکوست هم وکړم چې د حجرو نه قلار شئ. د حجرو باندې هم ډېر زیات رش جوړېږي. لږ غونده کې که موږ د خپل مومنټ لږ کم کړو نو موږ به ډېر زیات بچ پاتې شو. نو نورې فیصلې به هم کوو ستاسو دپاره، هم ستاسو د حفاظت دپاره به کوو. زموږ خپل هېڅ دغه هم نشته. زما ستاسو نه دا ګزارش دی زموږ سره تعاون وکړئ چې دا کمې فیصلې موږ کوو چې دا په وخت باندې امپلیمنټ شي او دا وبا کم نه کمه خوره شي. ډېره مننه جي.